Ha, Bismillahir Rahmanir Rahim. Raju, Microsoft Excel class ho. Pa Microsoft Excel ke mukh ke record ke mung taqriban atwishtane date and time function ule ule. Us Raju daga padawam mukh ke zu. Daga date and time function chi mata stakaro ko. Howard, minute, second. This is tas ta yo life example, practical example kar kom chi da pa kam je ki istemali. Kata su figure kade kala chi tasu internet club ta zai bazar da net cafe da. Bazar ki chalta tasu zai no al tasu na pasad bani paise akhle ji so sat tasu kar kadi pe khawur ki 100 rupaye akhle pa afghanistan ki 500 afghane akhli no kachir tasu das internet club ulare gwaade gai do par tasu yo computer system jod kai yani al ta khud si chi kitab se kili ki chira da ka sawal computer wala pe yo baje ban ra gai aw kala chi pase ki tasu ga time ham nisi be tasu ta bachi rasta su bandun rupaye shwe da bara ke No kachira gwaade computer system jod kai no zo tasu ta daga system kar kom chi computer system sanga kawla sta zo khpal internet club da par jod kai awal daga ragon da kalamuna ya daga seluna chi masle kridi di da akhlam zam merge kom tol awli kom tem chira Muhammad Islam M Islam oh god M Islam net cafe Muhammad Islam net cafe adam islik Bold me ko, doona size me tawar ko, dasi color, dasi fill color, aw dasi border me tawar ko. Agan alandi dasi da heading raw chide, dasi bold ko. Awli ko mortem chera. Al da kata su fikir kadi, are you computer zanta number dari computer number, start time, eh start time. Aw bali ko ta e time. Bal net hour. Net minute, net second. That's a figure which you must have. Yo, dwa, dre, salor, pinzo. Pinzo computer. That's a border to work on it. Any old computer to cast rage. Yavin a shell lake. او دیر سیکنڈ ته رو کې نهستو سٹارټ اس ټایم معنی سٹارټ ټایم په کم ټایم باندې کس کمپیوټر کې نهست ټایم سٹارټ شو دی ای ټایم معنی ان ټایم په کم ټایم باندې کمپیوټر نه پاسې دو ختم شو ټایم نیٹ هاور معنی ټول سو ساته د کار کړي نیٹ منټ معنی ټول سو منټه کار کړي نیٹ سیکنڈ معنی سو سیکنډه د کار کړي او په سو بجو باندې لاړو تقریبا فکس په سلور بج درې بجو باندې لاړو نو ساسو دا معلوموي چې سو ساته نه سو منټ سو سیکنډه دې لپاره مونږ سره هاور فنکشن دا هاور فنکشن نه کار اخلو از ایکوالی کو Hour, cause shuru the end time na bawakhlay manfi bakay taso start time enter bakhlay ke taso tawi da kas taso yo ghenta kar kade. So minute kar kade is equal minute board tuli kai. Cause shuru the end time na bawakhlay taso manfi bakay start time enter click ke da wai takriban nah dirsh minute taso ra computer ke kar kade. So second is equal second board tuli kai. Eh second cause shuru End time na bawakhli manfi ba kai tasu start time enter click ke da wai tasu sara dir second kar kade us de para chiz kala uli kam start time end time khpala mata hour minute second u khai da function chi ma bar apply kade likale da walam land im rashi nom da function land select kum sumra gwaade do na gwaade control d ba keyboard na press ke aga function ba land apply shi am das tas gwaade double function am apply shi select da sum sel na tas gwaade control d land im apply shi دسم کول شي دغه ځای نه دی دا دلاند سي ډروچ کې خپل غځي سلیک کیږي چې کله تاسو ډروچ کونو هغه فنکشن به هم لاندې شي اپلای وشي اوس کله زوري کما سره کس راغی په 2 بجو باندې کمپیوټر تکې نهستو او لاړو تقریبا په 5 بجو باندې نو ماته کمپیوټر وای چې دا کس تاسو سره 3 غنټه کار کړ نه منټ ته نه سیکنډ زک منټ او منټ او سیکنډ په نه دا وخت او کوم چې یو کس راغی یوه نه دیر شل منټ او دیر سیکنډ تیرو او لاړو په سلور نه تقریبا دیر منټ او دیر سیکنډ نو ماته وای چې 3 ساته لس منټ او سیکنډ نشته د کډونه کار کړی ته تللی بس سو روپی دی نواخلو روپی معلومول پا دو طریقو کیگی یو طریقه خود سی دا ساده دل تر افتاس ورطولی که چیارا فی نو رازه ای زی کل ورطولی که کتاسو منت نی ساباوی ورطه دا هاور وخلی زرب که پا دیر شو بانده که پی خور که کار که انتر کلیک که داوی یو سات ناسته نو دیر شو بکیگی هم دا فنشن لانده زی اپلای که ما کنٹول دی نو ما تاوی چی دی نوی شو دی چی دی هم نوی که زی که دا چی دی دری سات دام دا یو سات ناسته خدا سیستم چی دی غلط دی یو بل سیستم د مونږ سره د اف فنکشن باندې معلومیږي هغه تاسو د منټ هم حسابي او هاور هم معلوموي
چون تاسو تر اوسه پورې ما تاسو ته اے فنکشن تر اوسه ریکارډ کړی نه او درس نه دی راکړی، نو ځکه د دې نه تیریږو. کله چې له خیره سره اے فنکشن مونږ وویلې، بیا به زه تاسو دا اگزامپل بیا تکراروم، سر نه برته کار کوم تر څو چې هغه اے فنکشن دلته کلیر شي. د ده نه وروسته چې کوم فنکشن مونږ کار کوو، ډیټ اینډ ټایم فنکشن کې ډیره زیاته مهمه فنکشن او ډیر زیات استعمالیږي، هغه مونږ سره ډیټ ڈی آی ایف فنکشن ده. اول زه راځم دې لپاره دا ایریا دونه سلونه سلیکټ کوم، دا مرش کوم، لیکم ورته چې یاره ډیټ ڈی آی ایف فنکشن اگزامپلز او بیا منټر دا مې بیا بولډ کو، سایز مې ورته غټ کو دونه، داسې کلر، داسې بارډر، فل کلر مې ورته، داسې بارډر مې ورته ورکړو. او لاندې مو لیکو ډیټ ڈی آی ایف فنکشن خلک ډیر ځایونو کې استعمال کوي، بعضې هم مونږ د ایج معلومولو لپاره، ایج کالکولیشن لپاره هم دا استعمالولی شو. یعنی یو کس وایي چې زه اول د اول 1990 باندې پیدا شوی، زما عمر د څو کالو دی، د څو میاشتو دی، د څو ورځو دی، دا معلومول غواړئ ډیټ ڈی آی ایف فن کېږي. یا یو ساختماني شرکت کې تاسو کار کوئ، کنسټرکشن کمپنی کې کار کوي، په اول د اول 2010 باندې یو کار شروع شو، تاسو په اول د اول 2012 باندې خلاص شو، څو کاله تاسو کار کړی، څو میاشتې تاسو کار کړی، څو ورځې، دا معلوموي هم ډیټ ڈی آی ایف فن کېږي. نو اول زه تاسو ته راځم د ایج معلومولو لپاره دا استعمال، یعنی ایج څنګه په ډیټ ڈی آی ایف فنکشن باندې مونږ معلومولی شو، دا د تازه کار کوم، یعنی ایج کالکولیشن. دا سلونه بیا مرش کوم، لیکم ورته چې ایج ڈیٹ ڈی آی ایف فنکشن فور ایج کالکولیشن، دغه فنکشن د ایج معلومولو، د عمر معلومولو په خاطر لاندې استاد ته ذکر کوم. ښه، اول دلته زه راځم لیکمه مای برت ڈیٹ. کله چې ته ایج عمر معلومه، نو تاسو ته به خپل عمر معلومی کنه چې زه د دې کال باندې پیدا شوم. مای برت ڈیٹ معنی زما د پیدایش تاریخ. بل لاندې لیکم نمبر آف ایئر لیوډ، څو ورځې، څو کاله مونږ زندگی کړی. نمبر آف منت لیوډ، څو میاشتې مونږ ژوند کړی دی، یعنی د څو میاشتو یمه. نمبر آف ڈے لیوډ، او د څو ورځو مونږ زندگی کړې ده. دا سلونه زه سلیکټ کوم، بولډ مې کو. ښه، یو کس وایي چې یاره زه اول 1990 باندې پیدا شوی یم، زما عمر د څو کالو، یعنی د څو کالو یم زه، د څو میاشتو یم زه، او د څو ورځو یم زه. دې دپاره مونږ سره فنکشن دی، اول لیکو از اکول ڈیٹ ڈی آی ایف قوس شروع، برت ڈیٹ به ورته انتخاب کوي، د پیدایش کال کاما، موجوده تاریخ به ورته ولیکئ. موجوده تاریخ څه باندې معلومیږي؟ مونږ سره فنکشن دی ټوډی، تاسو ته دا ما ویلی چې موجوده تاریخ کوي، او به لیکئ ټوډی قوس شروع قوس بند کاما. ښه، تاسو ته وایي چې دې تاریخ او دې موجوده تاریخ منځ کې زه تا ته څه شی وښیم. وای مانا ایر کال، زه د څو کاله یم، انټر قوس بند کړئ، انټر کلیک، تا ته وایي ته د یویشت کال وې، ستا عمر د یویشت کال دی. همدارنګه از اکول ڈیٹ ڈی آی ایف قوس شروع برت ڈیٹ به واخلئ، پیدایش کال کاما، ټوډی فنکشن به ورته ولیکئ چې موجوده تاریخ ښیي مونږ ته، او کاما، دې دوه ډیټ تاریخونو کې زه تاسو ته څه وښیم. وای منت، وای منت مطلب دا دی، کوټیشن کې به دا ونیسئ او بیا به قوس بند کوي. ښه، تا خو د یویشت کال ویم، دا بل کال چې راځي دی کې زه د څو میاشتې یم، یعنی وای منت ایر منت دا بل کال نه دی، دا دویشتم کال کې ما زندگی کړې، د میاشتو څو میاشتې مې زندگی کړې کنه ده کړې. نو انټر کلیک کې تاسو ته وایي چې یاره تقریبا د یویشت کال او د یو میاشتې ته د څو ورځو از اکول ڈیٹ ڈی آی ایف د برت ڈیٹ به ورته واخلئ کاما، ټوډی به ورته ولیکئ قوس شروع قوس بند کاما. ښه، څه درته وښیم؟ منت ډی. ښه، دا میاشت خو زه اوس د یویشت کال او د یوې میاشت یمه، دغه بله میاشت چې راځي منت ډی، دوی کې ما کوم څو ورځې زندگی کړې، دې منت کې څو ورځې ما زندگی کړې کنه ده کړې، دا میاشت باندې څو ورځې تېره شوي کنه ده تېره شوي، که تېره شوي څو ورځې تېره شوي راته وښیه. وایي ته د یویشت کالو د یوې میاشتې او د دویشت ورځو یې، که چیرې تا باندې سبا ته دا حساب وکړې نو ته به د درویشت ورځو شي، ځکه یو ورځ باندې بله واوښتله. دا د عمر معلومولو په خاطر دې کې خود سی و چې مونږ دلته ټوډی لیکله، کمپیوټر خپله موجوده تاریخ خودله،
کچیر استا کمپیوټر کې موجوده تاریخ غلط نه تاته دا عمر هم غلط خي نو کچیر ته غواړې ټوډي فنکشن نه لیکې نو بیا څنګه کولای شي زم دا ټیکس کاپی کوم دلته لازم دا پیسټ کوم مثلا مونږ ته وکس وای شي زه دا اول 1990 پیدا شوم د سو کالم د سو میاشتو د سو ورځې از ایکوال ډیټ ڈی آئی فو لکھے پیدائش کال با وقت لئے کاما ٹوڈے نہ لکھم یعنی ماں زما کمپیوٹر کی تاریخ غلطی تاسو تخپل تاریخ معلوم دے موجودہ تاریخ تا دے صحیح تاریخ لکھے گزر کو ٹوڈے دو لکھو نہ داخو غلط چھو نبیا سنگا کھوئی خپل با ڈیٹ ٹو لکھے تاریخ بہت لکھے کوڈیشن کے بونی سے اور تین ورس چلائی دے دوائی میں میشتے کا نا دوائشتم تاریخ دے تقریباً دوائشتم تاریخ 2011 کال لے کوڈیشن بہت دا بیا کوڈیشن کیوں نہیں سہی کاما خاص دے تو خیم وای کال ته وخه یعنی د دې تاریخ او د دې تاریخ په منځ کې ما ته کال وخه د سو کال انټر کلک ته وی چې ته د یو کال وي ان دواړه یو شی شو خو کچیر ستا کمپیوټر کې تاریخ غلطی ټوډي دی ولیک غلط ته تخي عمر غلط خو نو بیا ته مجبوره دغه چل پیو کې خپل د ډیټ ولیکې لاندې بیا راغله مملي کې زیکول ډیټ ڈی آئی ایف بر ډیټ به انتخاب کې کاما سبو ته ولیکې کرنٹ ډیټ بوته ولیکې دویم دو دویشتمی 2011 کوډیشن کاما سد ته وخیم وای منت کال کې میاشتې وخې دې کال نه بخیر بل کال چې روان دی دویشتم کال کې ما زندگی کړې سو میاشتو یو میاشتې زندگی کړې بیا از ایکول ڈیٹ ڈی آئی ایف بر ڈیٹ به انتخاب کړ ورته کاما کرنٹ ڈیٹ بورته ولیکې دویمې میاشتې دویشتم تاریخ 2011 کاما سد ته وخیم دې کې ماته منت ڈی اولی میاشت نه بعد چې کومه میاشت راځي دویمه میاشت ده د دویمې میاشتې پوره شوې نه ده ما پکې زندگی کړې کنده کړې څو ورځې مې نوره زندگی کړې تر کله تا ته وایي یویشت ورځې دې زندگی کړې ده صحیح شو یعنی ستا عمر د یویشت کالو د یوې میاشتې او د یویشت ورځو دا موږ سره په بله طریقه باندې د عمر معلومول دا خو په هغه سیستم و چې تا ته اوس وایي یاره ستا عمر د دې دونه کالو د دونه میاشتو که ته وایي چې نه زما عمر ټول څو میاشتې دی ټول دغه اول ورځ نیولې تر اوسه پورې څو ورځې دی زه څو ورځو یم د څو کالو یم که په ورځې حساب کړم د څو ورځو یم که په میاشتې حساب کړم دېرش میاشتو یم 200 میاشتو یم څو میاشتو یم دا اگزامپل چې تاسو ته بیا لاندې کار کوم دا سلیکټ کوم دغه ټیکس کاپی چلی کې ډېر وخت لګېږي انټر مې کلک کړو اوس مثلا یو کس وایي اول د اول 1990 کې پیدا شوی از ایکول ډیټ ڈی آئی ایف ولیکې اول دغه فنکشن نوم دا ڈیٹ بورتے انتخاب کے یعنی بر ڈیٹ بے انتخاب کے کاما اوبلی کے ٹوڈے قوس بند قوس شروع یا اور تخبل تاریخ لے کے کاما سد تو خیم وائے دا خو بس کال خود تخی دا خو ماغ پخوانے دا تا تو یویش کال وے دا کال نگانا تا یویش کال وے دو عمر دا کال نگانا ڈیٹ ڈی آئی ایف دا تاریخ بورتا واخ لے اور بیا بورتولی کے ٹوڈے قوس شروع قوس بند کاما که ام میاشت تاسو ام مولی که تاسو نو تا تا میاشت خیتوه رو را ده یویش کالو که پی میاشت حساب کم تا ده 253 میاشت دی ده سو رزوی ما از اکول ڈیٹ ڈی آئی ایف بر ڈیٹ به انتخاب که موجوده تاریخ با اتولی که کاما او بیا کوٹیشن قوس ببند که کاما سب اتولی که ورتوه ڈی ده سو رزوی ما قوس کلوز که انتر کلی که وی تر نن رزو پورستا عمر چه دی ده وزر و سوا دریوش رزو دی که سباشی نو ده وزر و سوا سلیدش رزو بکیستا عمر دا عمر سره په بل طریقه د عمر یا ایج معلومول اوس دا اگزامپل چې ما تاسو ته کار وکړو دا هم ښه اگزامپل و خو که غواړې قانوني صحیح کار وکړې داسې غواړې چې تا ته ووایي که نه چې یاره داسې ته راشي چې یور ایج ایز اول ما ته راشي چې اول ایر ایج ایز دویش یویش کالو ایرس او بیا لاندې راشي دونه ون منتس او راشي راته ووایي چې دویش ډیز یعنی ما ته ووایي چې ستا عمر د یویش کالو د یوې ورځې او د دویش د یوې میاشتې د دویش ورځو دی داسې راته راشي دې دپاره موږ بل فنکشن لرو خو اول د مخکې د ټولو نه مخکې چې دا زه تاسو ته کار وکړم تاسو باید موږ سره یو ساین چې دې د کنکینیکیټ ساین یا اینډ ساین وایي دغه څه دپاره استعمالیږي دا موږ سره په انزرټ کې په فنکشن کې هم شته موږ سره ټیکس فنکشن واخلي تاسو ګوره کنکینیکیټ ساین کنکینیکیټ ساین دا دوه ټیکس یو ځای کوي دوه لغتونه یو ځای کوي صحیح شوه نو یعنی که تاسو غواړئ چې دوه جملې دوه لغتونه سره یو ځای کړي نو کنکینیکیټ ساین استفاده کوو از ایکول کوټیشن کې زه لیکم خان
بیا کوټیشن نو غواړم د سره یو بل لغات یو ځای کوم بیا بسره کی کن کنیکټ ساين بولی کی بیا ورته کوټیشن کی ورته نوم لیکي جان ا انټر کلیک نه نه مانه سو جوړ کو خان جان اوس زرا اعظم څه کوم په بل طریقه باندې معلوم مثلا یو کس وای زما برډ ډیټ دا دی برډ ډیټ بیا یور ایج ایز داسې لیکم ورته نه یو کس وایي چې زما عمر د اول په دې کار باندې پیدا شوی یم اول د اولې 1990 باندې پیدا شوی یم زما عمر ډایرک ماته معلوم که جدا جدا نه یو ځای دې ماته ووایي چې یاره د دونو میاشتې د دونو کالو دونه هغه اول زه لیکم از اکول مخکې د هر څه نه ښه دغه عمر مونږ په څه باندې معلوم که هغه فنکشن لیکو دا خو دغه فنکشن و ډیټ ډی آی ایف دا ډیټ به مو واخیستو او ټوډی موجوده تاریخ به مو لیکو قوس شروع قوس بند کامه څه به مو لیکو ورته بیا به مو ته ولیکو چې وای کال بیرته ښودله ښه قوس بند دا خو دغه فنکشن ما تاسو دلته کار وکړه هغه نه وروسته څه ور سره یو ځای کول غواړي ایر ما ته راشي ستا عمر د یویش ایر دی نو بیا به څه چل وکړي شیف ولیکئ و به ووهی چې دا اینډ ساین مونږ ته راوړي ښه کوټیشن کې ورته ونیسه څه ور سره یو ځای کې زه ورته یم چې ما ته راشي چې ایرس کوټیشن کې بیا ونیسه یعنی ما ته راشي چې ستا عمر یور ایج از 21 ایرس بیا اینډ ساین یو ځای کړه ورسره څه یو ځای کړم نو بیا خو میاشت معلومول غواړو نو میاشت فنکشن لیکو ورته ډیټ ډی آی ایف لیکو سټارټ برډ ډیټ به انتخاب کړئ کاما ټوډی به ورته ولیکئ قوس شروع قوس بند کاما څه درته وښیم وای من کال کې ورته میاشتې وښه بیا شیفت 7 ورته ووهی اینډ ساین مونږ ته راوړي یو ځای کړه ورسره سر ته یو ځای کړم منتس وګوره کوټیشن کې مورته ولیسئ منتس منتس به راشي بیا کوټیشن کې ښه بلو سره څه غواړئ بیا ورته یم شیفت 7 ورته ووایئ چې اینډ ساین راوړي یو ځای کړه ورسره څه یو ځای کړه نو ورځې معلومول غواړو ډیټ ډی آی ایف لیکم برډ ډیټ انتخابوم کاما ټوډی ورته لیکم قوس شروع قوس بند کاما څه درته وښیم من کې ډیر درته وښیم میاشت کې ورځې درته وښیئ بیا قوس بند بیا اینډ ساین څه در سره یو ځای کوم ډیز اخیر کې ما ته وښیئ چې ډیز ډیز به ورته ولیکئ او بیا به کوټیشن کې دا ونیسئ قوس به بند کې انټر به کلیک کړئ یس ما ته وایي ګوره ستا عمر چې دی د یویش ایر وان منتس 22 ډیز دی دا په هغه صورت کې چېرته تاسو غواړئ ټول تاسو ته یو ځای وښیئ دا مونږ سره په بله طریقه باندې د عمر یا د ایج معلومول ورپسې چې مونږ کوم فنکشن کوم اگزامپل کار کوو هغه کنسټرکشن کمپنی دپاره استعمالیږي دغه به زه تاسو ته انشاءالله نیکسټ ریکارډ کې سټیپ بای سټیپ د ښه اگزامپل سره تاسو ته ریکارډ کوم.